د یک تلویزیون درنو لیدونکو سلام، هرګړی خبر ته خراغلاس. د ارګ لخوا د حقیقت موندنې یو پلاوی چې د کونړ ولایت په شیګل ولسوالۍ کې د ائتلافي ځواکونو د وروستیو برید په اړه څېړنې کړي. د دغه برید له امله اووښتې مرګ ژوبلې د 12 ماشومانو، څلور میرمنو او یو نارینه په ګډون 12 تنه ملکي وګړي اعلان کړي. د ارګ ماڼۍ د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې ولسمشر حامد کرزي د دغه پلاوي د راپورټ له څېړلو وروسته په جګړه کې یې د طالبانو لخوا د دا ډول په توګه له ملکي خلکو کار اخیستل غندلي، او ائتلافي ځواکونه یې د استوګنې په سیمو کې د هوایي بریدونو په برخه کې د خپلو ژمنو پر نقص کولو تورن کړي. له دې وړاندې ویل شوي وو چې په دغه برید کې د 12 ماشومانو په ګډون یوه میرمن وژل شوې. په شمال کې د ملي اردو ځواکونو قمندان وایي چې طالبانو د هیواد شمال د ناامنه کولو په هڅه کې دي. د نوموړي په وینا د هیواد په دغه برخه کې دغه هڅې د ګاونډیو هیوادونو د استخباراتو لخوا کیږي. نوموړي خبرداری ورکړی چې د افغانستان امنیتي ځواکونه به په دې اجازه ورنه کړي چې په دغه حوزه کې ناامني پراخه شي. همو کسای کې توسط بادارای خود و توسط استخبارات بعضی کشورهای خارجی به خاطر ناامن ساختن زندگی امن مردم ما میایا، ما قوتهای امنیتی افغان ای وظیفه را داریم که امنیت را در هر جایی که باشه تامین کنیم و کوشش میکنه که در شمال افغانستان ای وضعیت گسترش بده که مردم افغانستان با این سیاست و این پالیسی که دارن نیروهای امنیتی افغانستان هماهنگ در مقابل از ذهنشان و تصورشان آماده پذیرش از دیگر نیست. د هند یو پخوانی ډیپلوماټ وایي چې نوی ډیلی پاکستان ته څو ځلې وړاندیز کړی څو دواړه هیوادونه د افغانستان د بیا رغونې د پروژو په برخه کې کار وکړي، خو په اسلام آباد کې دغه وړاندیز چا نه دی منلی. د هند بهرنیو چارو وزارت پخوانی مرستیال په واشنگټن کې ویلي نوی ډیلی د پاکستان د اندېښنو په ځواب کې وړاندیز کړی څو په افغانستان کې د خپلو فعالیتونو نوموړ له دغه هیواد سره شریک کړي، خو اسلام آباد دغې غوښتنې ته ځواب نه دی ویلی او نه هم له هند سره د افغانستان په اړه خبرو ته چمتو شوی. پاکستان تل په افغانستان کې د هند د بیا رغونې د فعالیتونو په برخه کې اندېښنه څرګنده کړې. د مزار شریف په ښار کې د یو خصوصي پانتون مشر محمد ظریف پرون مازدیګر د ناپیژندو وسلوالو لخوا وتښتول شو. د بلخ پولیس وایي چې پرون مازدیګر په 15:30 بجو کله چې محمد ظریف غوښتل د دغه پوهنتون له نیمه کاره ودانۍ څخه لیدنه وکړي، ناپیژندو وسلوالو کسانو ورباندې برید وکړ چې په پایله کې یې موټر چلوونکی ووژل شو او نوموړی د دغه وسلوالو کسانو ډلې لخوا وتښتول شو. د بلخ امنیه قمندانۍ د امنیت آمر وایي چې د پیښې تړاو یې تر اوسه یو کس نیولی او د سړي تښتونکو د موندلو لپاره د دغه ډلې لخوا هڅې دوام لري. او روسي خبردا چې د پاکستان په خیبر پختونخوا کې په یو مسافر وړونکو موټر کې د بمی چاودنې له امله 9 تنه وژل شوي او 14 نور ټپیان دي. د پاکستان پولیس ویلي چې چاودنه پرون هغه مهال رامنځته شوه کله چې دغه موټر د متنو په سیمه کې له یو بازار څخه د تیرېدو په حال کې وو. د ماین شنډولو د چارو ماهرانو ویلی چې په ظاهره بم په دغه موټر کې لمخ کې ځای پر ځای شوی وو. د پیښې پړه تر اوسه چا پر غاړه نه ده اخیستې، خو شنونکي وایي چې دغه بمی چاودنه کیدای شي چې څو ورځې وړاندې په تیرا کې د پاکستان پوځ د عملیاتو په غبرګون کې وي. درنو لیدونکو، دا وو د دې محل خبرونه. تر بیا ښې چاره.